بیا دا وړاندیز ورته وکړي چې زه به په دغه د فقیرانو په جامه کې د سوالګرو په جامه کې راځمه، ته ماته په دروازه کې د دروازې تر شا صرف یو یو حدیث وایه د رسول الله صلی الله علیه وسلم، دا به زما لپاره ډېره غټه خبره وي. نو په دې کې امام احمد ابن حنبل هم دا شرط پر کښېښوي چې ته به نور څوک نه خبرې او په دې شرط به راځې چې دغه رنګه جامه به دي او څوک به په ځان نه خبرې، د چا شک به نه در باندې راځي. نو په دې کې به دی هر ورځ امام بقی ابن مخلد هغه د امام احمد ابن حنبل و کور ته د سوالګر په جامه کې تلی او کچکول به ورسره و، او هلته به د خیرات آواز کوي، امام احمد ابن حنبل به دروازې تر شا یو حدیث ورته وایي، دی به بېرته راتلی. نو په داسې مشکلاتو په داسې خواریو کې زموږ علما کرام محدثینو هغه علم حاصل کړی دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیثونه تر موږه پورې رارسولي دي. امام بقی ابن مخلد دلته بیا ډېر علم وکړي په شرق کې. د اوږد سفر وروسته چې دی کله ولاړې بېرته اندلس ته ستون سو، نو هلته د ده ځان سره ډېر زیات علم یوړي. علما فرمایي چې د اندلس د ډېر علم نه ډک، د ډېرو حدیثونه د اندلس هغه ډک او په اندلس کې د حدیثونه نشر کړه. نو په دې کې چې کله دی خپلې علاقې ته ورسېدی، عام معمول د خلکو دا دی چې کله یو دا رقم نابغه کس پیدا سي، د هغه سره بیا خلک دښمني کوي، عزت کوي، حسد ورسره کوي. نو ده چې کله دا علم یوړي، په دې کې داسې کتابونه د ځان سره یوړه چې بالکل اندلس ته تر اوسه پورې تللې نه وه، لکه مصنف ابن ابي شیبه او دا رقم کتاب الام د امام شافعي رحمه الله او تاریخ خلیف ابن خیاط او دا رقم نور کتابونه هم د ځان سره یوړه چې تر اوسه پورې الله ته رسېدلې نه وه. نو د علاقې چې کم ملایان دي، هغو خلکو د ده سره ضد شروع کوي چې تا نوې خبرې راوړي دي، زموږ چې کم رواجونه دي یا زموږ چې کم مذهب دی د هغې خلاف ته کوي، داسې مسایل بیانې، تر دې پورې چې دا شکایت یې تر حاکمه پورې ورسوي. د اندلس چې کم بادشاه و محمد بن عبدالرحمن الوموي، هغه ته شکایت ورسوي چې داسې یو ډېر بې دینه سړی راغلی دی او په موږ کې اختلاف جوړوي. نو دا هغه وخت حاکم محمد بن عبدالرحمن الوموي دی راوغوښتی او د ده دا کتابونه ورسره راوړه چې ته راسه، ته کوم مسایل ته بیانوي چې دا خلک ستا دومره خلاف کوي، دومره دښمني درسره لري. نو ده ته ویل دا کتابونه ته ووایه. دا کتابونه مصنف ابن ابي شیبه ده د سر نه تر اخره پورې ودې بادشاه ته ووایي او دا رقم دا نور کتابونه ورته پیش کړه. نو هغه د وخت حاکم چونکې هغوی د علم سره ډېر شوق درلودي، خاص کر اموي کم حاکمان چې وله، نو هغه خپل نائب ته وویله چې هذا الکتاب لا تستغنی خزانتنا عنهم، دا داسې یو کتاب دی چې زموږ خزانه د دې نه یعنی بې پروا نه ده، خامخا حاجت ورته لري، ضرورت ورته لري. فنسخ لنا، د دې یوه نسخه موږ ته هم ولیکه. نو بیا د هغه کتابو نسخې ولیکې، نسخ یې کړه او ده ته ویله چې خپل علم نشر کړه، څوک به تاته نشي درېدای. نو بیا ده په اندلس کې حدیثونه نشروله. ده دوه غټ کتابونه لیکلي دي امام بقی ابن مخلد. یو مسند ابن بقی په نامه سره مشهور دی او بل تفسیر بقی ابن مخلد په نامه سره، یو تفسیر او بل مسند. په مسند کې د 1300 صحابه کرامو حدیثونه روایت کړي دي او امام ابن حزم فرمایي چې دا داسې یو مسند دی چې ام مصنف دی ام مسند دی، یعنی د هر صحابي روایتونه جلا کړي دي، بیا د هر صحابي روایتونه پر فقهي ابوابو تقسیم کړي دي. او تفسیر باره کې امام ابن حزم فرمایي چې لم یصنف فی الاسلام مثل تفسیر بقی ابن مخلد، لا تفسیر ابن جریر ولا غیره. د بقی ابن مخلد د تفسیر په شان په اسلام کې یو تفسیر هم نه دی لیکل شوی، تر ابن جریر تر تفسیر هم غوره کړی دی، افضل کړی دی. نو دارنګه علم امام بقی ابن مخلد هغه اندلس ته یوړی، خو وروسته چې کله دا شایسته وطن اندلس د مسلمانانو د ولکې نه ووتې او صلیبیان پر دې باندې قابضه سوه، نو صلیبیانو د مسلمانانو هغه کتابونه وسوځله او مکتبې ټولې ورکې کې، په هغو کې دا کتابونه هم ورک سوه، دا غټې غټې مجموعې د مسلمانانو د لاسه ووتې. هذا واخر دعوانا الحمد لله رب.